الشيطان للجام للجام للمسجد سرع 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 ما شاء الله ما شاء الله بس سرع خبي ما شاء الله خبي سرع سرع سيتين جولي للجام للجام جولي كيف كان وقتك يا ركع؟ لاس كاميرتك طابطة فورتة طابطة فورتة طابطة فورتة طابطة مخوانا يوكرتا مخبيطة لزر لابرة بردستاني لاس الميقاتة شعب راس اك دو سي عطا طابطة سنة أشيء ترى بالدرا، إيك، دو، س، هاشي، إيك، دو، س، شا، ثمان، شش، هف، هش، نو، دا، دوبا، إيك، أربعة، دو، س. ورز د یو کال کې چې د استاد عابد رحمان استاد سره تمرین کوم زه غواړم چې د پاینده کې یو ښه ورزشکار راشم لا شرزاد یم د کوان کې ګوسین د رشته یو پیوړای لوړای د یار څو پنځه کال کې چې تمرین کوم د استاد اساس زمری سره د نجیب الله نوری څخه سره او د استاد عبدالرحمن عبیدی څخه او د غیت نظر لاندې یم نو د یار لاس مسابقه لرم چې په غو کې یو لاس برد دی او دوه بافته نو پر اتلونکي کې هم کوشش کوم چې د خپل هواد لپاره اتلولی راوړم د خپل هواد نوم ورکم په آذربایجان کې غلی مسابقه دی غواړم چې هغې ته خپل تمرین وکړم رحیم من الله همدرد یا په نوموړي ورزش سنټر کې د عبیدی
کی وان بوکسینګ کې ورزش کوم لمدې رئیس تقریبا 3 کال میکیږي په دې ورزش کې مصروف یم له محترم استاد څخه نړۍ مننه کوم چې موږ همیشه ورزش ته تشویق کړی او ورزش کې مصروف کړی او موږ سره خپل حال ځل کوي همداسې له اسلامي امارات څخه مننه کوم چې په هر بخش کې راسم کار دی او موږ لپاره د زمينه مساعده کړې د تاسو خپل ورزش ادامه ورکړو او په مثبت نقطو په لارې استعمال کړو
رقص كوين آخر جولة في جولة سرعة دابعد سرعة داب رقص كوين بعد أنا ما رقص كوين ما شاء الله بش جام رقص كوين Rock's a fight.
عبد الرحمن وبيديم ما بين دي كيوان نريوال صاحب عبد الوبيدي كيوان كي بوكسينج انجمان ترينر مسؤوليم شپارس کله کی په دې خاطر چې ورزش سره شروع کړی دا او د خپل با عزت درون استاد فرایدون محمدی ته روزن اعلان می تمرین کړی دی دا راتلن نږدې وخت کې د عبیدی کیوان کی بوکسینګ کلب نه دوه پیاوړي ورزشکاران د کیوان نړیوال سبک پروفیشنل سیالۍ کې چې مزار شریف کې به برگزار شي او پنځو خارجي هیوادونو هم ورزشکاران اشتراک کړی دی پکې د عبیدی کیوان کی بوکسینګ کلب نه دوه پیاوړي ورزشکاران هم برخه پکې اخیستي انشاءالله چې نتیجه به مثبته وي زحمت او مسعی سلی دی او نتیجه به مثبته وینو په نږدې راتلونکي کې یو سترې مسابقې د اذربایجان په هیواد کې لرو چې د افغانستان په سطحه باندې د کیوان نړیوال صاحب عمومي فدراسیون لخوا څو تنه پیاوړي ورزشکاران ورته انتخاب شوي دي کوم کسان چې په ټیم ملي کې لاسته راوړنه لرله اول دوه دریم مقامونه یې ګټلي وو نو هغه کولی شي چې په خارجي سفرو کې برخه واخلي دغه څو ورځې مخکې یو ټیم ولېږه ایران ته چې نن او سبا او بله ورځ سیالۍ جریان لري بل ټیم د اذربایجان هېواد ته پخی روان دی په راتلونکو څو میاشتو کې انشاءالله هغو ته هم ښه چانس غواړم او باوري یم چې ښې لاسته راوړنې به ولري د دولت د محصلینو نه غوښتنه دا ده تربیت بدني او سپورت اولمپیک کمیټې څخه تر څو ورزشکارانو ته همداسې ورزشي برنامې برابرې کړه مسابقې ورته برابرې کړه تر څو ورزشکاران پکې ځان ښودنه وکړه خپل استعداد پکې وښیي او د هیواد په نمایندګۍ باندې د نورو خارجي کشورونه د ورزش په ډګر کې ښې لاسته راوړنې ولري پیام یې ټولو ځوانانو ته خصوصا ورزشکارانو ته دا دی تر څو د خپل ژوند کې د ورزش که ورزش کوي ورزش تر څنګ تعلیم کې هم ځان ورسوي او که تعلیم کوي او تعلیم تر څنګ ورزش ته هم برخه ورکړه. بسم الله الرحمن الرحیم شوالم علمی ما یوتند کیوان کیک بوکسینگ ورزشکاران او څخه او څلور کله کی سره انجمن کیوان کیک بوکسینگ یو بیدی کده او سره بیدو بیدی سره تمرین کوم او شپږ مسابقه میکړی تر اوسه میټولې ګټلې دي کوم بخت نه لرم او لخپل استاد څخه ډیر منندوی لم څو ډیر زحمت نه باسي ډیر ښه تمرین نه کوي او راتلون کوم څو میاشت کې به د آذربایجان یواد کې لوبه درمه د هغه پر تمرینونه مجریان لري تمرین کوم مرګي ورته نیسمه سے انشاءاللہ وہ قبل سے نخلے وعدہ پر حالت میں مصالحہ وہ کرے سمجھ Thank you.
Ja! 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 Ja!